السلام عليكم سمي الله ما دا وخت حاضر یم د خپل پیج نیچر ویت سمینا ما سره دا ماشوم غلام یوسف په لار راوخته او راځي د سره یو څو خبرې کوم تاسو هم واورئ غلام یوسف په تد کوم زی پاچی کوم زی کیده پاچی بلا د دې زینه ورته څو لار د پیاده دوه ګنټي او ته سبق وای څو د سکول سبق وای ولی او د قران شریف سبق وای څو مې سپاره کی دوه مې کی او د سکول سبق ولی نه وای نشتی ستاسو کی تاسو نو سکول زوم لری دی دی لری ویم دوه ګنټو لار به نو ستاسو زګي واړه سبق نه وای کورونه هم لری دی ستاسو کور یوازې دی او پلار دې سوزی کې دی سوزی کې دی ها او سکول دې خوخي کني خوخ نو ته چې دلته سکول جوړ شي تاسو زه کې ته به سبق وای ها نه کراچۍ کې بس کوي هلته سبق وای د سکول او ستانو ورونه سبق وای غټي سبق نه دی ویلې کستا سو کور سره نږدې سکول وین او تا به دلته سبق وی سبق دی خو خي سکول دا ما شوم تاسو لی دا غلام یوسف چې دا ما سره بلار میلاو شو ما ځان سرګاډي کې راوخه جو دې چې دینو دې د پاچی نو میزه دې راغه کلی دې او پاچی چې دینو دې شنګ نو ورته دوه ګنټو پیاده لار دا بر په غر کې د دو کور سره چې دینو نږدې سکول نشتی او د دو په گاون کې نور کورونه هم نشته دې او د دونه سکول چې دینو هم پاسه چې دی په غر کې هم دوه ګنټې لار دورته او که شنګ ته راځي نو هم دوه ګنټې لار دورته نو دی وایي چې زه خپل ورور سره کراچۍ ته ځم او هلته به زه سبق وایم نو ګورئ زموږ علاقو کې سبق ویل هم ډېر مشکل کار دی نو غلام یوسف بچیا ته کراچۍ ته ځي نو داسې کار دی چې ته چې هلته لاړ شي نو سبق ووایا دنیا چې ده نو دا د الله پاک دا چې کوم سړی څومره تکړه یا غمره ورته میلاویږي او تکړهوالی په څه راځي په محنت راځي نو ته چې لاړ شي بچوړیا محنت وکړه سبق ووایا ښه ووایا په نره ووایا ستا ورور به تا محنت کوي او تا باندې سبق ووي نو ته هم ووایه ټیک ده بچیا او تاسو دا ماشوم په خپله ولیده دا وړې وړې خبرې تاسو واورېدې ډېر ماشوم دی اوه اتو کالو ماشوم بی او د اوس روان د خپل کور ته پلاری په سعودي عرب کې نو زما خپل لیډرشپ ته او زما ایجوکیشن ډپارټمنټ ته خاص دی چې یاره د دوی په ځای کې دی هم یا دوی ته نږدې چې دی نو سکول جوړ کړی شي چې دا واړه هم سبق وایي نه چې د دې نږدې کراچۍ ته دی وایي زه به خپل ورور سره ځم یوازې به ځم هلته دا څومره ماشوم دی دی چې کراچۍ کې یوازې اوسېږي نو څومره ګرانه ده نو برای مهرباني که د دې خبرې غم وکړی شي نو ډېره ښه خبره کوي شکریہ.